السلام علیکم مرګرو دا ویډیو تاسو سره مونږه شیر کوو مرګرو دا نننۍ ویډیو چې دا مونږه چې دا بلډنګ کوم تاسو ته ښکاري د دې بلډنګ حوالے سره دا او د کې خاص کر چې کوم بیسمنٹ مونږ جوړ کړی دی نو ان شاء الله هغه تاسو سره شیر کوو دنه بیسمنٹ ته مونږ ورکوځي ګلان دي کې څومره کمرې دي څونه باتھرومونه دي او څه طریقې سره دې سیلنګ شوی نو ان شاء الله هغه به تاسو سره مونږه شیر کوو مرګرو مونږ سره اوس دې بیسمنٹ ته مونږ ورکوځي ګلان دي دا ویني دا پوړی چې دین دا د بیسمنٹ ته ورکوځي شوی دي لاندې دې ته مونږ ورکوځيږو ان شاء الله دې کې صحیح هغه تاسو سره مونږه شیر کوو او مرګرو که چېرې زموږ چینل هم نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او مرګرو سره هم شیر کړئ. دا مرګرو دی سیلنګ ډیزاین دی نو تاسو سره برنې هم شیر کړی دی او دا یې منه کړی دا سیلنګ دی او دې کې مطلب دی د دیوان والا فیلنګ هم شوی دی رنګ نه دی دا فیلنګ شوی دی دې لپاره رنګ هم کوو دا لاندې بیسمنٹ دی ښکاري ده دا پکې سیلنګ ډیزاین دی دا ټی وی لانچ دی او دا پکې اوفن ځای دی مطلب دا بار نه لیټ را کوزی کی دا ښکاري ده دا پکې اوفن ځای دی دا اوفن دی او دا پکې مرګرو بل کمره ښکاري په بیسمنٹ کې دا کمرہ دی کمرے سلنگ ڈیزائن دی اور دیکھو کہ بیا دا یو چھ دے دا باتھ روم نے دا باتھ روم دے ہلیٹ تیار دا پکے میں انشاءاللہ دی کہ کل آر یو سیزو شندا سر بیا شیئر کم دا مطلب دے لیٹو نہ پکے لگے پرشنوں لانے دی شوی دا پاتی دا مہامخ چتا تکاری دا بیسمنٹ تا پوڑے رکھو جی شوی دا وین او دا پکې دی کچن دی او کچن کې ملا کار پاتې او دا پکې بیا بل کمره ده دا یا د سیلنګ ډیزاین څه داسې دی او دې کې دا باتھروم دی تیار ده پکې او دې خو بیا زو بار دې خو بل لغ ته زو دا په بیسمنٹ کې لاندې غلی ده تخانه کې لاندې غلی ده دا ښکاري دا باران ماران هم شو له کار دی پاتې دا ښکاري دا به تخانه ده اوس مونږ دې وخت تخانه کې بیسمنٹ کې دا ښکاري دا بیسمنٹ دی دا دا یو چې دی دا یو پکې بیا دی یو اجرا ټیپ ته بیٹک دی دا ښکاري دا دې سلنګ الگ ډیزاین دی دا دا پکې میلمنو ځای دی ناستې ګیسٹ روم دی او دا پکې بیا بل کمره ده خو دې کوم تیاره ده لا دا ښکاري وي تیار ده وکړي سږ ښکاري نه د دې الګ ډیزاین دی او د دې باتھروم کوم ټایل لګېدلی دا ښکاري د باتھروم کوم ټایل لګېدلی هر یو څیز تیاره ده پهلا صحیح ښکاري نه دا اوس بلې کمرې ته ځو نو بلنده ته ښیو دا یو چې دی بار بدل ته سینکونه لګېدلی مالدار سینک په لګېدلی دې ځای کې دې ځای کې به سینک لګېدلی او دغه باتھروم دی او دې کې بیا دې سیټ ته دا غلی ده او دې هم دا غلی تللی ده دا په بیسمنٹ کې لاندې دا غلی ده خجي اوس بار راځو دې وا دا به بل کمره ده او دې سره دلته دا بل دغه باتھروم دی او دې کې تیار ده نو فلحال دې کې یې سم نه ښکاري دا دیو ڈیزائن دی دا لاندې موږ بیسمنٹ کې دا اوس بیسمنٹ هغه سیټ نه پوره راکوزی شوی دی او دلته هم دا راکوزی شوی دا ته ښکاري هغه کور ته راکوزی شوی دا دیو جرې ته راکوزی شوی دی لاندې نو اوس پر واپس موږ ته خانه نه خیجو دا دلته مربلو کارم کې دا بیا بل چتر وختلو دا وړمبنې چت دی دی کې دا ما جان سیم دی کوز دغه شوی دی مطلب دا دی صرف فوټین پکې شوی په دیوال باندې رنگ پکې نه شته پاتې دا دی او لاندې چت دغه یو شانت دی مطلب دا ډیزاین یو سیده دی کې